سلام درنو لیدونکو، د نن ورځې تازه او مهمو خبرونو ته ښه راغلاست. د پښتونخوا نېشنل عوامي پارټۍ صوبایي صدر نصرالله زیری د چمن پر لټ ته رسېدلی دی او پر لټوالو ته یې وینا کړې ده. یاده دې وي چې دا پر لټ 8 میاشتې ناست و، بیا په تېرو 2 اونیو کې حکومت دوی سره ژمنې کړې وې، خو ژمنې یې نه وې پوره کړې، نو دوی بیرته پر لټ کېنولی ده. بلې خواته په هند کې د کلکته ښار کې په یوې ټریني یا تربیتي ډاکټرې له جنسي تېري وروسته د هغې د وژلو د پیښې په ضد ډاکټرانو په ګرد هېواد کې په یو ورځني هړتال بوخت دي، او په دې هړتال کې ډېری ښځې او ماشومان هم راوتلي دي چې له حکومت نه هغې ته انصاف غواړي. بلې خواته د غزا سیول ډیفنس ایجنسۍ ویلي دي چې د اسرائیل په هوایي بریک کې د 9 ماشومانو او 3 ښځو په ګډون د یوې فلسطیني کورنۍ 15 غړي وژل شوي دي. همداراز په ټولنیزو رسنیو باندې د ډېرو خلکو خواشیني څرګنده کړې ده. بلې خواته په شمالي وزیرستان اسدخیلو کلي کې د ګیلمن شهید په قبر باندې کار شروع شوی ده، او د هغو ملګرو ویلي دي چې د ګیلمن په قبر باندې به مزار جوړوو، او د مزار د جوړولو چارې نن پیل شوي دي. دا و د نن ورځې تازه او مهم خبرونه. سبا نیوز سبسکرایب کړئ او له نورو ملګرو سره یې هم شیر کړئ.